کور صفائی مپائی خود کړه کنه هغه سړی در روان دی اوس پر ورسیا وا نو خیال میاله ساته خیال دې ته کال پس روان دی تل بغاډه وروړي اغستې بيدل خو ته بس دا گاډو ته سوچ وړې پلار ته خوشاله نشې نو ټول مطلبي خلک ته نو بس خیال میاله ساته ته کال پس روان دی غریب ډیر ستړی تیر کړی لتا پاپا وای زار بچے زار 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 راش راش پاپا لا راش بچے راش شا راش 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 پخیر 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 وای راغي وای رسو چل چې نمور نه میر شي کوي دا پس کومه وای پخیر بچے پخیر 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 بیبی څنګه چل دی خیر خیر ازر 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 ڈیر رہتا یاد دیکھا نا ڈیر ڈیر کا نا ڈیر جاتا ڈیر میں یاد دیکھا نا ڈیر میں خواہ کرنا بیبی بات کال میں بار شو کرنا خوش صرف تالا رالو ماں مینے تک نا ماتا پتا مینے تک مینے دا کی دے نشی دنه لا وای دا شرمې دې کو سره اخلي دې ته کاله خدای ته ستا هو شو کدا خو پاته کاله کدا شرمې دې نه دنو دا او کنه دې شرمې دې دا خو خدای پاکه ته خیر واشي او دا غوړې سوچ نه کی اواز خو دې برای نه کوم ادا خو دې باندې شي کوم ادا و شي ته طلاق ورک طلاق خو ما خبره نه دا کړی دا خو غوړې سوچ نه کی تاله سوک در کی نه جنکه په کور ځړې شي خدای ته دومره جنکه دې کنده خط نه سی وا او لکه زما خلو دا خو ګوڑا دا پنی ما خوله باندې به راکی دا ته کوم خبرې کې اے بی بی اے بی دا سې نه کې خو زکور نه پرې دم خوله که بس سو کو استاد لمی نه دنو اے بی بی چپ شکنه چپ شکنه اوری کنه اوری کنه بیا خپکی کنه بی بی بیا خپ ولی یاره ولی ای موبایل ته دومره یاره ولی لکه استاد تا نور ته دې ځانه مدد ته سکه بی بی خدای ته کوم مل مهم کنه زما خوله دې ګد نه نه ذات ته بی بی بیا خپکی کنه او زه خیر دې کو خپش تمو زه خیر دې کو خپش زه خطر دې دې پس نه لو کې خو ته خوشاله دې ته هغه ترور را لا ترور را لا ترور را ترول بخير ترول بخير بخير ترول بخير بخير ترول بخير مين تاجو انا تاغل راما كده لا خير راما كده خير ساده تركي ناراضه كده لا لا دي راضه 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 باقا لا لا خبوس بدي تعالي زلواري كينه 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 ويدا ريشا ما بي زبر وارته يو بيرو اما زمام خواه میزی کمزوری میدن کٹ کے گاڑی دن دتا کٹ کے تو گاڑی دن خیر متاس خیر خیر دی جی خیر شکر دی جی شکر ویم ډیر ګران رامان کنا اعزاز رامان ډیر ګران دی چې خبر شو مچارا غل دې پیړه را سره لاس کې طبخه می دک کشان پرې خو دو باندې طبخه او اوګي می رامن ډکړې نار نور را لم ما می بس اغل اعظم می مزاج لا خدی ګړو کنا تر دا خدا سے مکی د خوشاله مکی خدای چرال ډیر چا خوشاله شو چمون لړ شو نزان شپی لیکی چې دوړې ټې می نظر بچی ورو غاړي او غم شنا تبه به شمون ګډان خوړلی یا سپور خېټې لړ شو سپور را شو پاسا وسا پاسا وسا روټه رولا ځا با ځان سره خبرې کټې راوړي کنه تیر مور ماوي کنه دا ترور میم راغلی دا او ډېر خپل موکا دا دا بیگ بوس پړون دی کې لګ ډېر کړه میرا وړي دي څنګه دی خو خاله آو بچي ویس پړه نه میس پړه خو زه ویس پړه ویس پړه خیر خیر آو ویس پړه ها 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 جاو بیس پړو جاو بیس پړو دا خو می یو موبایل دغه کړه دی ها بچی دا موبایل خو زما غا کشری زین دی په ما غا ډیر موبایل موبایل کی نیم کرا موبایل چې دنه صحیح ده کنه و زما روړ دی مو دا بس صحیح ده ها یو پکې بل موبایل دی کنه دا بل موبایل هم دی پکې یا وارو مهم دا پلاره موبایل هم خراب دی دا بل موبایل سید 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 ټیک ته دا پکا کاجی را ورکه زه زه دا خو پکې اوس پرې د مورو دا سپرې خو ما وې زما غز وینې ری یونیورسيټي کې می داخل کړې ده نو ما غوي چې ساره زمانه وی لګ سپرې په ځان کوم نه کړې سپرې دی ولا راکړه سید سید ټیک ته ها ها نه دا خو پکې بل پرفیوم هم شته دی زه شکر ته بل پکې مست دا خو بزغه بل دغه لا واره بل پکې نه دم کې د زما د سپرې سره دا باغ نور لا وسمه سید سید او یاړه ادا یو پکې لکه سپیشل پرفیوم دی کنه
نو دا به ما ویغه مې ټول ورځ د کور کار کوم نو مالم یې اوس پرې راکا اچھا وی صحیح ده ټیک ته ولی نه ولی ستانه قربان وی آو آو راکا نو بس دا خو پکې یو پاتې شو خدا خو دروم دی نه نه دونه نه جای زم نه کوم د کمرې د اسپری شي د ځانته پرې ده وی دروم د اسپری پکې نه بس دا ولم ورکا دا ولم ورکار سه وړو روم خو توبه خو توبه ده دی او ډیر ناکاره وګمې پکې کنه اکسیجن کمی پکې وی چې دا خور مې راشه خپه کیږي نو د کمرې د اسپری پکې کې ده دا به مو سم صحیح ده ٹھیک ده ٹھیک ده بس دا کړې بیا اوسه نو او پاتې نشو او بچی دا وځو وړم سې کې بس دا خدا وینو دا دا کنه بچی تاسو کړئ دی بل هغه ته کینه تر تاسو کینه تاسو کینه خځه روټه خو نه بیا برست دا بیا وسو خا دا بدل ته پرتی صحیح ده صحیح ده وا وا زه زه ما ها کینه کنه ولی نه نه رارو هغه روټه مې دا کنه پته بخیر سره خو ها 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 بس صحیح ده صحیح نه نه ما ها مطلب نو بخیرالی خو بس کڑے چلا ولی کڑے کڑو لا غلی و کڑے اوڑے مطلب پورا کو تالے خم سن دی راوڑی تالے سرا اوڑی دی خبر شرم دے دل نہ سکن اس بخی تو لا ناستا دا دنو نے کی ما خو زه واپس نه ځم او چې ډیره حالات ته نو کته دا خوشحالي خو ټوله خراب شي کدي ته ما چې کینسل لاغلې او کړي کې سشتم نه چې بیا وکم یار دې مرګ لري ته باندې کوم چې درخواست نه ورکې هالو هالو ماهر باندې څنګه چل یار خی په خیر رسید لري آو خو شکر دغه په خیر رسید ما یار تا ته مو خبره کوله چې ما د ځما غ درخواست مور کو کینسل یو غا ولې لکه یار بس ما دل د حالات تو قتل کنه ان شاء الله واپسی به ما کو خر ته پته نه د مسافرې د ژوند یار ار سج دي خو بس نه کیږي ما ډیر سوچو کو به خبره باندې ما دا غږی کی ځان له اخوا دی خو کو دل ته مرزا دل د پاکستان کې سشتا دیم نه زمو نور سه بز نشتا تیار چې کوم پیسې غبو خرو او دا خوشحالي او د دې ما سره چې کوم مینا دا بم بیا نه کور واره په پیسو نه مړیږي دا رس ځان له کار کتلې ما خو ما ډیر وخت می تیر کو واته کال می تیر کړ بیا نه درځم خو بس تا خو هر زسو ویم پکې بڑا دا غریب ہے اندہ کا کار میں دا صحیح دا انشاءاللہ بیا براب تک ہو صحیح دا صحیح دا اوکے اللہ پامان اوکے دا دیر ہے میرا بھائی اللہ پامان بی بی بولی خواب آئی بس اسے بچے یہ ما بھی کہنا زمائے سلو روز چوٹی پاتی دا نو انشاءاللہ زبا زمائے صحیح دا دا والی بچی دا ہوتا کالا پس تر آگر یہ بیا سلو روز پس تر بیازی یار بی بی مسافر اندہ کا خبری دی نو منگ بس کو مجبور خلق یو ال تک منو ڈیوٹی دا کنا دا سے کار دے کنا چ نور خطا ز نہ پرے دا ماوری بس دل تک بس کار مار دل روان کوا او نور بن ز ال تا نہ نہ بی بی دا خدا سے خبر نہ کنا دل دا بس سکو پاکستان دے دل خون روپے اشتا دے نہ نو کرش تا دے او ال خوس منگا سا وا غست لگے پیسے منگا ٹلے دا کور مورم جوڑ کو ال خوس سارے خلق تو کار دے چا او دیم سدی نہ بچے کور سی کنا او نور تازہ نہ پرے دا ملتا نہ نہ بی بی ولے ما ولے نہ پرے کو ما خپکے کنا نو تب ازی کنی نه دی فریدا ما یار بی بی پرونا پوره خو ته خسامه و خو تا زمار ټلیفون خبر خونی دی اوریدلی اوریدلی می دی کنه اوریدلی می دی یار بی بی زب بد غیر اته راغله ما چیز بدل تکی یم بیا بنزم او ما ستاسو سره خوشاله تا کتلو دی هر ستمه کتل کنه نو دا زنه شم خراب ولې زب زم ان شاء الله نا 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 مکمل دینه پردم نور دی با پردم نا یار بی بی نو ما سکړی دی زما خو لا ګور دار لګ ژوند دی یو چکر بابا کی وامه دا وزن لړو کی شان دکانو کې ادا خپل زما کی دا به سنبال کیا دا خزر د پکور دی زړکړه اته کله تا بار تیر کړو او دا زوی دی چې تتلی نه دا یو کالو د دې بس کیږي ما ستا خبر په موبایل باندې وره دي موږ دومره لالچان خو نه یو اوخه دا ما خپل مرګ سره سې کپ لګو کنه یار دا خو تر ما کپ لګو درخواست ورکا زما دا اراده و چې واپس زما بس دا کور ته ګور اخی حساب کتاب دې برابر کړی دی دومره درا لو غټلا چې گزاره په خخ کول کیږي بس دومره بوس غټي چې خرو اسکو او کو زما خبر نه مانی نو بس زما مړ مخ په بیا ویني بس صحیح ده نظم بس دغه یہ صحیح ہوئی کہنا